تواب په خاوره کې ناست و. زنګون یې دروند سو. په بیړه په پښو ودرېد. لاړ. له نورو هلکانو ګوښې کښېناست. جوجو وویل ته ولې لوبه نه کوې؟ تواب مخامخ ګوته ونیوله. هغه مو سرټیم دی. وایي چې زموږ د کلي رنګ مه بدوه. ښه فوټبال نسې کولی. کوم یو؟ په دفاع کې ولاړ هلک، هغه چې لوړه ونه لري خو د ګول وهونکو خونده مو نسته. ستاسو کلیوال تر اوسه 2-0 بایللې ده. تواب غلی و. جوجو وویل هغه د خړ پر تاګه سمه لوبه نه کوي. خوښه دې نه ده چې ته ورګډ سې؟ تواب سوړ اسویلی ویست. تر ما تکړه دی. که داسې نه وی نو زه به یې هم په مسابقه کې نیولم. تمه دې مه باسه. څنګه؟ د جوجو غږ یې وانه ورېد. یو دم د خړ پر تاګه هلک چغه کړه. منډه یې واخیسته. په بیړه له میدانه ووت او په خاورو کې کښېناست. توپ ودرېد. هلکان پرې راټول سول. تواب هم غلی و. د هلک رنګ سپین اوښتی و. یوه خبره یې تکراروله. پیری. تواب څنګ ته ودرېد. جوجو ویل تندی دې سم ونیسه. بس پر اوږه یې ورکښېناستم. له پزې مې کش کړ. نور مې هېڅ هم نه دي کړي. یو هلک وخندل. مات یاست بانې کوئ. په ونه لوړ هلک ته غوسه ورغله. له خولې سره دې پام کوه. لوبه نه پرېږدو. وروسته یې په خاورو کې ناست هلک ته وکتل. راځه 10 دقیقې وخت لا پاتې دی. هلک ځای پر ځای ناست و. په ونه لوړ هلک وویل پروا نه کوي. په 200 نفرو هم توپ کولی سو. د تواب په غوږ چونګاره ولګول سوه. جوجو وویل ورمخته سه. تواب د نري هلک مخې ته ودرېد. ما نیسئ؟ هلک د هو په بڼه سر وخوځاوه. تواب لوڅې پښې میدان ته ورګډ سو. یوه شېبه یې منډې وهلې خو توپ یې پښې ته نه سیخېده. اوږه یې درنه سوه. جوجو ویل ګول ته ورنږدې سه. تواب د مقابل لوري له دفاع سره ودرېد. توپ هوایي راغی. په دفاع کې ولاړ چاغ هلک منډه ور واخیسته. توپ ته یې سر ورکړ خو توپ یو دم لوړ سو او د تواب پښو ته ولوېد. تواب د خپلې ښۍ پښې بټه ګوته ورته سیخه کړه او توپ د ګولچې له اوږې سره ښویې تیر سو. یو دم چغې سوې. میدان نارو او چکچکو پر سر واخیست. شېبه وروسته بل توپ د تواب پښو ته ولوېد. چاغ هلک منډه پرې راواخیسته. یو دم یې ټوډه ووهله. پړه مخې پرېوت. تواب توپ په لغته ووهه. توپ تیز نه و خو ګلچې حرکت ونه کړ. توپ پر غړېده له دروازې ووت. چکچکو نارو او شپېلاکو زور واخیست. ګلچې چغې وهلې. قسمونه یې خوړل چې کوم چا تر پښې ټینګ نیولی و. چاغ هلک هم همدا یوه خبره راخیستې وه. ویلې چې تواب پښه ورته کښېښوده خو نورو ورپورې خندل. لوبه مساوي ختمه سوه. تواب د کلي هلکانو پر اوږو واخیست. پر ټول میدان یې راوګرځاوه. تر کلي پورې هم د تواب صفتونه اورېدل کېدل. تواب نیغ جومات ته ولاړ. د ماښام لمونځ یې په ملا پسې وکړ. بیا یې کور ته مخه کړه. چوترې ته وخوت. غوږ یې ونیوه. له یوې کوټې د ژړا نری غږ راته ورغی. د تره پیغلې لور یې ژړل. د خولې له کونجه یې د وینو نری سرالي کراماته وه. تواب د هغې تر څنګ کښېناست. یوه شېبه غلی و. بیا یې ور وویل څه سوي؟ د نجلۍ ژړا زور ونیوه. له چوترې څخه یې د تره چغه راغله. دا سپی مه راباندې وژنه. میړه غواړي. وارخطا ښځه کوټې ته راننوتله. د نجلۍ پر خوله یې لاس کښېښود. په رېږدېدلي غږ یې وویل د خدای روی ومنه. غلی سه. که د نیکه خبر سو خدای که د ژوند څکه ورنه وکړي. تواب ویل تره ناوي څه خبره ده؟ ځواب یې وانه ورېد. تواب د باندې ووت. مور یې غوال وشله. ورغی په اخوره کښېناست. ورو یې وویل هیلۍ یې ولې وهلې؟ ښځه غلې وه. نږدې تړلې خوسکي د غوا د غولانځې خواته زورونه وهل. د دیګ په تل باندې د شیدو د دارو د لګېدو غږ اورېدل کېده. تواب ویل ادې زما خبره دې وانه ورېده؟ ښځې ورو وویل څه یې کوې؟ خوارکۍ یې له اخه ټوخه واچوله. ولې؟ هیلۍ له کاریزه اوبه راوړې. په لاره کې کوم تږي ځوان مسافر اوبه ترې غوښتې وې. دا خبره یې وړې خور پلار ته وکړه. بس غم ترې جوړ سو. ښځې په بیړه له لندو خوشایو خپلې پایڅې ورټولې کړې. په غوسه یې وویل مرداره سې کالي دې رابېلمانځه کړل. تواب ته یې وکتل. ورو یې وویل د شیدو خونده یې نسته. خوسکی ور پرېږده. تواب ټیټ سو. پړې ته یې لاس کړ. خوسکی تر غوا لاندې پرېوت. ښځه دالان ته ولاړه. د تواب غوږ وتخنېد. نیغ کښېناست. جوجو. هلک په خوبولي غږ وویل دا نیمه شپه وګوره. جوجو تر لاس ونیوه. راځه. تواب په حیرانۍ وویل چېرته؟ وروسته به پوه سې. تواب د باندې ووت. د کلا د برج پر سر ګرده سپوږمۍ ولاړه وه.
د هلک سترګو ته د بټې ګوتې په اندازه سپینه رڼا ودرېده. د جوجو غږ یې واورېد. زه یم، په ما پسې راځه. رڼا حرکت وکړ. تر مځکې یو ګز پورته روانه وه. تواب ګامونه پسې واخیستل. د کلا دروازې ته ودرېد. حیران سو. دروازه خلاصه وه. تواب د باندې ووت. رڼا د کلي په تنګو کوڅو کې مخته تله. له یوه کوره د ځنځیر شرنګ او د سپي غپېدا راغله. تواب ورو وویل چېرته ځو؟ ځواب یې ونه اورېد. دی تر کلي ووت. رڼا د غنمو د شنو وږو پر سر روانه وه. بیا د ګڼو نیالګیو په پاڼه کې ننوته. تواب ګړندی سو. د نیالګیو په منځ کې یې لار وایسته. مخامخ یې وکتل. اوږه یې درنه سوه. ورمېږ یې کوږ کړ. رڼا یې پر اوږه پرته وه. تواب په بیړه وویل زه بیرته ګرځم. د جوجو غږ یې واورېد. زړه دي خو په خبرېده ارزي. نو چېرته ځو؟ رڼا پورته سوه. دښته یې په مخه ورکړه. تواب ګامونه ګړندي کړل. پا ووت. رپان د جنډو ته ودرېد. رڼا بیرته راوګرځېده. تواب ویل هدیره ده، ویرېږم. جوجو په خبره کې ورولید ګرانه له ژوندۍ وویرېږه. خو تر هدیرې ور اخوا پردی کلی دی. په دې نیمه شپه کې هلته څه کوو؟ رڼا پر قبرونو د راشنو سویو شنو سپاندو او ځوځو پر سر تېره سوه. تواب مخکې ولاړ. د سپوږمۍ رڼا د کورونو پر خړو دیوالونو لګېدله. رڼا یو دم ورکه سوه. هلک ورغی. په ګڼو نیالګیو کې د جوجو غږ واورېد. دې خواته. تواب ورمېږ کوږ کړ. جوجو پر لښته ناست و. د سپوږمۍ رڼا یې تر روڼ ځان وتله. تواب یې تر څنګ کښېناست. ورو یې وویل دلته څه کوو؟ یوازې دروازې ته ګوره. تواب مخامخ وکتل. د سپوږمۍ رڼا د یوه کور پر خړ دیوال کې لرګینې دروازې ته سیخه وه. تواب ورو وویل ولې ګرانه حوصله ښه ده. هلک غلی سو. څنګ ته له لانده لښتې د چنګوښو کورړه راتله. یو چا وټوخل. تواب په پاڼو کې ننوت. مخامخ یو څوک تیر سول. پر اوږه تم کړې بیلچه یې د سپوږمۍ رڼا ته ځلېدله. تواب ورو وویل دهقان دی. جوجو په خبره کې ورولید. پوهېږم، تحقیق مې کړی. دلته اوبه کمې دي. د کاریز اوبه د شپې هم په وار دي. پا ووت. لرې له یوه کوره د ماشوم کمزورې نرۍ ژړا راتله. تواب ویل ولې ناست یو؟ ځواب یې ونه اورېد. یو دم له مخامخ دروازې سره ځنځیر ولګېد. له دروازې یو سر راووت. یوې بلې خواته کوږ سو. پله نیمکشه سوه. یو سړی ودرېد. مخامخ د دوی پر خوا روان سو. جوجو ویل ودې پېژنده؟ نه، تره دې دی. تواب په بیړه له سترګو پاڼې لرې کړې. ځیر سو. د سپوږمۍ رڼا د سړي څېرې ته برابره وه. هلک په حیرانۍ وویل تره مې په دې نیمه شپه کې دلته څه کوي؟ جوجو غلی و. سړي تر لښتي ټوپ کړ. د هدیرې خواته یې ګړندي ګامونه واخیستل. جوجو ویل بس همدومره. د پاڼو په منځ کې د بټې ګوتې په اندازه نرۍ رڼا پورته سوه. تواب په رڼا پسې روان سو. رڼا تر هدیرې ښکارېدله. هلک ورغی. جوجو د یو سیمټي قبر پر ژۍ ناست و. تواب مخامخ ورته ودرېد. جوجو ویل تره دې یوې کونډې ته ورځي. د تواب زنګنونه ولړزېدل. ځای پر ځای کښېناست. جوجو ویل تېره اونۍ ستاسو د کلا د برج پر سر ناست وم. نیمه شپه وه. څه مې لیکل. یو دم مې د کلا د دروازې چونګا واورېده. ورغلم. تره دې په احتیاط د باندې ووت. شکي سوم. تر دې کوره مې تعقیب کړ. له کونډې سره یو ځای پرېوت. جوجو غلی سو. یو دم یې وویل ګرانه اوښکې ښې نه در سره ښکاري. تواب خپل سر په دواړو لاسو کې ونیوی. جوجو ویل خوابدون مې نه در باندې لورېده، خو مجبور سوم. تر دې د خپلې لور مخ ته ځکه سکان ونیول چې یوه تږې ناشناخته ځوان ته یې اوبه ورکړې وې. خدای. جوجو غلی سو. تواب پر ژړغوني غږ وویل باور مې نه راځي. تره مې تر 50 کلونو اوښتی دی. اوږده ږیره، په ملا پسې 5 وخته لمونځ، ثوابي روژې. توبه. تواب غری واخیست. جوجو ویل د یو چا په ظاهره مه غولېږه. هلک ورو ورو سونګېده. جوجو ویل غواړم چې د کونډې په اړه هم یو څه درته وایم، خو دا مناسب ځای نه دی. بوټي دي، باید هوارې ته ولاړ سو. تواب په پښو ودرېد. دواړه دښتې ته ورسېدل. جوجو ویل تر دې بل ښه ځای نه سو موندلی. هلک پر شګلنه مځکه کښېناست. جوجو پر مځکه لاس تېر کړ. غولۍ 4 کونجه وړې رڼا ونیوه. جوجو ویل دلته مې د کونډې په اړه یو څه لیکلي دي، غوږ ونیسه. یو پردی سړی یوې ښځې ته راغی. 1 ساعت ورسره و. بیرته ولاړ. ښځې توشکه واړوله. څو چړمولي لوټونه یې سترګو ته ونیول. یو دم یې کوکه کړه. په چغو چغو یې وژړل. سر یې څو ځله پر دیوال
وواهه. ټیکری یې ور واخیست، انګړ ته ووت. د څا پر بیلر یې د دواړو لاسونو ډنګرې ګوتې کښېښودې. لاندې اوبو ته یې وکتل. د رڼو اوبو پر سر سپینو ستورو ټال خوړ. یو دم یې کوکه کړه، خولې ته یې لاس ونیوه، ساه یې تر پوزې راوخته. هغې ژړل او زه د بیلر پر مخامخ ژی ورته ناست وم. ما د څا په اوبو کې د ښځې د اوښکو د لوېدو غږ اورېد. ښځې پورته وکتل، په غریو کې وویل: اه خدایه، زه د ژوند کولو حق نه لرم. نن می خپل عزت په پیسو ورکړ. یو دم د بیلر پر ژی کښېناسته، پښې څا ته ور وغځولې. ناڅاپه یو غږ راغی: ادې تږی یم. ورو مې کتل، په چوتره کې یو 4-5 کلن ببرسری هلک ولاړ و. کونډې منډه ور واخیسته. ماشوم یې په خپل ټټر پورې ټینګ ونیوه. په چغو چغو یې وژړل. مور ژړل، ماشوم غلی و. وروسته دواړه یوې بلې کوټې ته ننوتل. پسې ورغلم، څراغ بل سو. یو وړه نجلۍ پرته وه، 7 کلنه یا تر دې یو څه ډېره، خو نجلۍ وچه کلکه وه. کله کله به یې زګیروی سو، وبه یې ټوخل، تیزه تیزه ساه به یې ووهله، بیرته به غلې پرېوته. زه پورته په تاخچه کې ورته کښېناستم. د نجلۍ د مخ په راوتلو هډوکو یوازې خړ پوستکی پروت و. کوچني هلک په وړه ژبه وویل: ادې ولې دې ژړل؟ ډوډۍ نه سوه در پاتې؟ ښځه غرې واخیسته: نه ګرانه، خور ته دې خفه یم. یو دم یې تر ماشوم لاسونه راوګرځول. وخت ووت. ماشوم یې هماغسې له غېږې نه جلا کوه. وروسته یې په ژړا کې وویل: د خور د علاج نیمایي پیسې مې پیدا کړې، پاتې یې بل وخت راکوي. هلک خپل مور په تندي ښکل کړه، مخامخ ورته ودرېد. ښځې پر خپل مخ ټیکری ورکش کړ. په ژړا کې وویل: اه ګرانه، د لیدو وړ نه یم، مه راته ګوره. ماشوم په خواره خوله وویل: ولې؟ ښځې څراغ ته ورپو کړل. همالته د خپلو اولادونو تر څنګ پر زاړه لیکي لیکي ټغر پرېوته. ما یوازې سلګۍ اورېدې. څه به یې ویل، څه به مې کول؟ له هغه ځای راووتم. څو پوښتنې را سره پاتې وې. له چا به مې معلومات غوښت؟ نه پوهېدم. یو دم مې کړپ واورېد. د ستورو رڼا ته مې یوه توره پیشو ولیده. پیشو د دیوال پر سر روانه وه. ورغلم، پر سردا ورته کښېناستم، خو پیشو د کونډې په اړه ډېره نه پوهېده. لنډه را یاده کړه چې د کونډې په کور کې یې تر اوسه د غوښې بوی نه دی حس کړی. له ناتاره پرته بل څه نه خوري. نو نه یم ورته راغلی. پیشو ته مې ویل: داسې څوک سته چې د کونډې په اړه معلومات راکړي؟ یو زوړ سپی دی، 2 کاله د دوی کره و، خو کله چې د کونډې خاوند مړ سو ګېډه یې نه ډکېده. ټول ورځ به د کلي په ډیرانو ګرځېده. اخر یې د مجبوریت له مخې کور پرېښود. اوس د ولسوالۍ په بازار کې د قصابیو مخې ته پروت وي. په خبره کې ورولېدم: خو هلته ډېر سپي دي. پیشو هوښیاره وه، زما مطلب یې ژر واخیست. زوړ سپی په اسانه موندلی سي، کیڼه پښه درنه پسې اخلي. یوه شپه د یو کور سره چرګه ګیدړې وتښتوله، خو سړی زاړه سپي ته ټوپک ونیوه. ډز پر پښه ولګېد. پیشو هم دومره خبرې وکړې. په ادب یې له ما لار وغوښته او خپله مخه یې ونیوله. زه په هماغه شپه د ولسوالۍ بازار ته ولاړم. زوړ سپی مې په اسانۍ وموند. د دوکانونو شاته یې د حلاله سوو غواوو پاتې سوي وچې وینې څټلې. لومړۍ پوښتنه مې د کونډې د میړه په اړه وه. سپي ښه خوله ترې ووهله. را یاده یې کړه چې له کونګریتوبه ورسره و. د کونډې میړه په کلي کې کوچنی دوکان درلود. یو سهار ښار ته په سودا پسې ولاړ، خو مازدیګر یې په تابوت کې راوړ. کونډې ځان لمځکې مځکې وویشت، ویښته یې وشکول، خو ګټه یې نه درلوده. د کلیوالو له خبرو پوه سوم چې د سورلۍ موټر پرماین ختلی و. دوی په خپلو کې سره ویل چې مړی د ښکاره کېدو نه دی. زما هم زړه ته ولوېده. له تابوته د سوځېدلو غوښو بوی راته. بس کونډې ته غمونه ورمخه کړه. پوډرې لیوره یې دکان خرڅ کړ او ایران ته ولاړ. کونډه سوال ته مجبوره سوه. خو د انسانانو زړونه سخت دي. وچه ډوډۍ به یې په سختۍ موندله. وروسته یې لور ناروغه سوه. نه پوهېږم چې څه بلا وهلې ده، خو علاج یې ډېرې پیسې غواړي. جوجو غلی سو. پر غول یې لاس تېر کړ. رڼا ورکه سوه. تواب په غريو کې وویل: کونډه د خپل لور د تداوي لپاره زما له تره سره پرېوته. جوجو وویل: تره دې شرط ورته ایښی و، نن به یې پاتې 2,500 افغانۍ هم ورکړې وي. تواب یې په خبره کې ورولوېد: تره مې باید خپله سزا وویني. جوجو ویل: اه ګرانه، دومره سر مه پسې ګرځوه، ما ته یې پرېږده. تواب سترګې رڼې کړې. مور یې تر څنګ ناسته وه. هغې ورو وویل: سره غرمه دې کړه، مکتب دې هیر دی. هلک د باندې ووت. په چوتره کې هیڅوک نه و. پر دسترخوان خیرنې پیالې، توره چاوجوشه او له ډوډۍ ایستل سوي خامې ژۍ پرتې وې. تواب له څا بوکه راوایسته.
څو لپې اوبه یې مخ ته ور واچولې. د تره له غوسې ډک غږ یې واورېد. واه نه لمونځ نه اودس د سپي غوندې مردار مخ دې نیولی دی. خدای ته به څه وایې؟ تواب ور وکتل. تره یې د دالان په وره کې ولاړ و. تواب کوټې ته ننوت. د تره له ملنډو ډک غږ پسې ورغی. دا کور به بې برکته کړې. تواب بکس ور واخیست، مکتب ته ولاړ. ټوله ورځ یې د خولې خوند بد و. غرمه یې کور ته زړه نه کېده. کلا ته نږدې سره لمر ته د لښتي پر ژۍ کښېناست. پښې یې اوبو ته ور وغځولې. یو دم یې تلې وتخنېدې. ناره یې کړه. په بیړه ودرېد. جوجو له اوبو راووت. تواب ویل زړه مې دې بوټ راویست. بیرته غلی کښېناست. جوجو ویل چورت دې سم نه دی. د تواب شونډې وخوځېدې. تره ته مې غوسه راځي، خو تر هغه مې هم کونډې ته خوا بدېږي. جوجو ویل ما یې فکر کړی دی. تواب په حیرانۍ ورته وکتل. جوجو ویل له بکسه دې قلم او کاغذ راوباسه. هلک هماغسې وکړل. جوجو ویل ولیکه. څه؟ ولیکه تا د مجبورې ښځې عزت ته په سپکه وکتل. بس په 2-3 ورځو کې به د ټوپک خوله در واوړي. جوجو غلی سو. کاغذ ته یې وکتل. ویې ویل ښایسته خط نه لرې، خو بیا هم ښه دی، لوستل کیږي. کاغذ یې د هلک له لاسه کش کړ. تواب مخامخ وکتل. لیرې د غونډۍ په لمن کې تور سیرلي د تورو ټکو غوندې ښکارېدل. ورو یې وویل ښه نو دا خط څه کوې؟ ځواب یې وانه ورېد. ورمېږ یې کوږ کړ. جوجو نه و. تواب کور ته ولاړ. ډوډۍ یې له مستو سره وخوړه. اوږد وغځېد. مازدیګر یې اوږه وخوځېده. خور یې وه. هغې په خواشینۍ وویل پلار مې ډاکټر راوست. تواب په بیړه کښېناست. سترګې یې وموښلې. څوک ناجوړه دي؟ لالا مې سړی تبې نیولی دی. په دې ګرمۍ کې غبرګې بړستنې ورباندې پرتې دي. تواب ولاړ سو. د تره کوټې ته ورغی. ډاکټر پیچکاري ډکوله. پلار او نیکه یې غلي ناست ول. تواب خپل تره ته وکتل. لړزې اخیستی و. پر لاندې چاودېدلې شونډه یې ډومبک وینه پرته وه. تواب خپلې کوټې ته ولاړ. ورو یې ویل جوجو. ځواب یې ونه ورېد. منډه یې واخیسته. د کلا د دروازې ترمنځ ودرېد. جوجو باغ ته ولاړ. د انګورو د تاکونو په منځ کې ودرېد. چغه یې کړه جوجو. پر سو. له شنو پاڼو خړې مرغۍ والوتې. تواب پر پوله کښېناست. شیبه ووته. پزه یې کش سوه. جوجو وخندل. کوټ کوټ کوټ. ډېر راپسې وګرځېدې؟ تواب په غوسه وویل ځان راوښیه. په تره دې څه ټکه راویستې ده؟ پر پوله سپینه رڼا راوګرځېده. ګرانه تره دې ډېر بې زړه دی. نو تا څه وکړل؟ هېڅ. کونډې ته یې یو ارزان بیه ګوتمۍ اخیستې وه. راپټه مې کړه. تره دې غرمه ویده و. ګوتمۍ او کاغذ مې په خولۍ کې ورته کښېښودل. خرهار یې د زغملو نه و. غوسه راغله. پر پزه مې خوله ور ولګوله. سړی نیغ کښېناست. خولۍ ته یې وکتل. رنګ یې والوت. کاغذ یې ولوست. چغه یې کړه شا پر تخته بې سده پرېوت. تواب په خبره کې ورولید. که یې زړه درېدلی وه بیا؟ جوجو ویل ځورېدا ورته ښه ده. دی به تر اوسه په دې فکر کوي چې په رڼا ورځ یې څنګه په خپل کور کې خط او ګوتمۍ په خولۍ کې ورته کښېښودل. جوجو غلی سو. وروسته یې یو دم وویل له کونډې سره مرسته کوې؟ هو. یو بل خط هم ولیکه. 2-3 ټکي بس دي. په 2 ورځو کې د کونډې لپاره د 5 لکو افغانیو تیارول او که 10 مرمۍ. دا هم ولیکه چې پیسې به د شپې 12 بجې په زړه ژرنده کېږدې او له کونډې به لرې ګرځې. تواب په حیرانۍ ورته کتل. جوجو ویل بله چاره نه وینم. خط په پاکټ کې واچوه. تره ته دې ووایه چې له فوټباله راتلم. له ګڼو ونو یو شناخته سړی راووت. سپېره ډبل برېتونه یې لرل. سترګې سرې. پر مخ یو لوی تازه زخم ښکارېده او له جیبه یې د تومانچې میل راوتلی و. همدا پاکټ یې راته ونیو. تواب غلی کښېناست. مخې ته یې وکتل. پاڼې وې. لاس یې ور وغځاوه. نرۍ څانګه یې په 2 ګوتو کې ټینګه کړه. کړس سو. څانګه ماته ملا لاندې وځړېده. په نوې پیدا سوې چولک یې ژرندې ته وکتل. ړنګ دیوالونه له ورایه ښکارېدل. د ژرندې زړه ناوه وچو بوټو نیولې وه. تواب ور وویل جوجو. ځواب یې وانه ورېد. ګونګ نارې کړې. تواب په بیړه پورته وکتل. د ونې پر ګڼو پاڼو کې هېڅ هم نه ښکارېدل. سپینې سپوږمۍ ته پنډې ورځې ور روانې وې. له کلي د سپو غپا راتله. پاڼې وخوځېدې. هلک په بیړه ولاړ سو. جوجو ویل زه یم. تواب سوړ اسویلی ویست. بیرته کښېناست. سپینه رڼا راتاو سوه. جوجو ویل وختي راغلی؟ تواب ژرندې ته کتل. بې ځایه مه ویرېږه. تواب په خبره کې ورولید. اوس هم د زړه په زور راغلی یم. جوجو ویل یوه ښځه مې ولیده. ماشوم یې د بلاوو او لیوانو په کیسو ویراوه. ویرونکې خبرې ورته کولې. ویل د باندې توره بلا ولاړه ده.
که ویده نه سوې یوه ګوله به دې کړي. ته هم نه یې ملامت، ډاډیه مور یې انا به دې دا رنګه کیسې درته کړي وي. څوک چې په ماشومتوب کې وویروې په لویوالي کې لوی زړه مه ورنه غواړه. جوجو غلی سو. تواب ته یې وکتل. هغه د ژرندې ړنګو دیوالونو ته وچې سترګې نیولې وې. جوجو ویل مه ویرېږه، موږکان دي پر الوېدلو وچو پاڼو خیږي. تواب هماغسې ژرندې ته کتل. جوجو ویل ګرانه، زړه دې مه خوره، شپه تر ورځې ښه ده، انسانان ویده دي، تاوان نه رسوي. جوجو غلی سو. چوپتیا وه. پر پاڼو د موږکانو د تېرېدلو غږ راتله. لرې یو چورچورک نارې وهلې. شیبه ووته. جوجو ویل اوس یې وخت دی، تره دې باید راغلی وای. تواب په خبره کې ورولید. راځي ډاډه یې؟ هو، پرون ماښام مې خط ورکړ. د برېتور سړي څېره مې نوره هم له ویرې ورته ډکه کړه. لاره ترې ورکه سوه. کوټې ته ننوت. شیبه وروسته یې ښځې چیغې کړې. تره مې بیا زوف کړی و، خو سهار ته په خپلو پښو تر موټره ورغی. د کلا دروازه ما ورته خلاصه کړه. رنګ یې ژړ و. مازدیګر پلی کور ته راغی. نیکه ته یې وویل چې موټر عوارض پیدا کړی دی، خرڅ یې کړ، په پیسو به یې بل موټر واخلي. جوجو ویل نیکه یې قانع کړ؟ تره مې د موټرو په کاروبار ښه پوهېږي، دا رنګه سوداوې یې پخوا هم کړي دي. کړپ سو. تواب ځان ټیټ کړ. پاڼې یې ورو له سترګو لرې کړې. تره یې د ژرندې مخې ته ولاړ و. یوې بلې خوا ته یې په ویره کتل. وروسته یې د ژرندې پر ناوه یوه غوټه کښېښوده. جوجو څانګې وښورولې. د تواب تره یو دم چیغه کړه. زنګنونه یې پر مځکه ولګېدل. په زوره یې وویل د خدای لپاره واړه ماشومان لرم. جوجو یوه څانګه ماته کړه. له کړپ سره سړی پر مځکه پرېوت. خپله پزه یې په غولي وموښله. توبه مې ده، بد مې کړي، د خدای روی ومنئ، بیا به داسې نه کوم. سړي یوه شېبه توبې وایستې. بیا ورو ولاړ سو. تواب تر هغه پسې کتل چې په تورو ونو کې ننوت. جوجو ویل دا خو ډېر بې غیرته و. تواب په خبره کې ورولوید. له رسوایي ډارېده. جوجو ویل راځه. دواړه د ژرندې ناوې ته ودرېد. تواب غوټه خلاصه کړه. د زرګونو 5 تړلې بنډله و. جوجو ویل دا پیسې باید کونډې ته ورسوي. تواب په پوښتونکي نظر ورته وکتل. جوجو ویل زړه دې غټ ونیسه، زه در سره یم. تواب نیم ساعت وروسته د کونډې د کور دروازې ته ولاړ و. هلک د دروازې په لیخک کې تړلې غوټه کښېښوده. شاوخوا یې وکتل. یوه تیږه یې له خاوره پورته کړه. دروازې ته یې ونیوله او دروازه یې پرې وټکوله. منډه یې واخیسته او دروازې ته مخامخ په ګڼو نیالګیو کې کښېناست. سپوږمۍ تیزه وه. ان د دروازې پر سر د غومبسو غټه ځاله هم ښکارېدله. وخت ووت. دروازه خلاصه نه سوه. جوجو د تواب په ورانه چونډۍ ولګوله. تواب ور ولاړ سو. بیا یې دروازه وټکوله. په منډه یې ځان تر نیالګیو راورسوه. د کونډې وارخطا غږ یې واورېد. څوک یې؟ وخت ووت. دروازه هماغسې تړلې پاتې سوه. جوجو ویل یو ځل بیا. تواب غلی ولاړ. دا ځل یې دروازه په شدت وټکوله. کونډې ویل څوک یې؟ دروازه خلاصه سوه. وارخطا ښځه په وره کې ودرېده. په لاس کې یې د تناره سیخ نیولی و. ښځې یوې بلې خوا وکتل. یوه شېبه ودرېده. بیا یې غوټې ته پام سو. ور واخیسته او کور ته ننوته. جوجو ویل راځه. تواب په حیرانۍ ورته کتل. جوجو ویل زړه دي، که غواړې چې د کونډې له حاله خبر سې نو په ما پسې راځه. تواب حرکت ونه کړ. جوجو ویل مه ویرېږه، نه دې ویني. تواب ویل خو دروازه تړلې ده. د ځنځیر شرنګ دې وانه ورېد؟ جوجو په خبره کې ورولوید. ګرانه، نوې خو مو نه دي سره پېژندلي. تواب دروازې ته ودرېد. جوجو ورک سو. شېبه وروسته د دروازې ځنځیر ورو له دړې سره ولګېد. تواب اوږه ورکړه. دروازه نیمکشه سوه. هلک په احتیاط انګړ ته ننوت. شاوخوا یې وکتل. سپېره غولی و. ان یو شین ډکی هم نه ښکارېده. یوازې له څا سره یو کوږ نیالګی ولاړ و. تواب چوترې ته وخوت. یو دم څراغ ولګېد. تواب پرېوت. د جوجو ورو غږ یې واورېد. دې خواته. هلک ور وښوید. له کړکۍ سره غلی کښېناست. کوټې ته یې وکتل. کونډه حیرانه ناسته وه. خلاصې غوټې ته یې وچې سترګې نیولې وې. وروسته یو دم یو بنډل ور واخیست. څراغ ته یې ور نږدې کړ. په ځیر ځیر یې ورته وکتل. بیا یې یو ناڅاپه وخندل. خندا یې زور ونیوه. د هغې تر څنګ پروت ماشوم کښېناست. په حیرانۍ یې خپلې مور ته وکتل. په ویره یې وویل ادې ډوډۍ دې موندلې ده؟ ښځې مخ ور واړوه. یو دم یې غېږه ترې تاو کړه. بیرته یې له خپل ټټره بیل کړ. پیسې ور واخیستې. په خوند یې وویل دومره پیسې مې په ژوند نه وې لیدلې. ماشوم غلی و. ښځې وویل اوس به دې نو خورکۍ د کابل په ډاکټرانو وګرځوم، خدای به جګه جوړه کړي. ماشوم ورو وویل ډوډۍ به ډېره وي؟ هو زړه، سهار به یوه ګونۍ اوړه راوغواړم، له دې ایسته به خپل تنور بلوو.
نجلۍ وسونګېده. ښځې د هغې خوار ولې وښورول. په خوند یې ویل ښایستې لورې سترګې رڼې که. نجلۍ هماغسې پرته وه. ښځې وویل وګوره پیسو ته وګوره ټول زرګون دي. نجلۍ مړاوې د مور په لاس کې نیولې بنډل ته وکتل. په زحمت یې ویل چا راوړي؟ ښځه غلې سوه. شېبه وروسته یې ورو وویل نه پوهېږم. چوپه چوپتیا سوه. مور لور او زوی پیسو ته کتل. د ښځې شونډې وخوځېدې. بلایکو. ټول غلي وو. یوه هم کومه خبره ونه کړه. پر خړ دیوال د ماشوم د ببرو وریښتو سیوري لړزېده. جوجو د تواب پزه کش کړه. تواب ولاړ سو. ورو له انګړه ووت. مخکې ولاړ. تر هدیرې تیر سو. جوجو ویل نیک کار خوند نه لري. تواب زړېدلی سر روان و. جوجو ویل سمه ده څه مه وایه. وخت ووت. تواب د کلا تر مخ د میلمنو د کوټې بام ته وخوت. پر سپېره ډاګ ستوني ستخ اوږد وغځېد. پورته یې وکتل. د سپوږمۍ رڼا تېزه وه. جوجو ویل کور ته نه ځې؟ تواب سوړ اسویلی ویست. نه د تره له علته مې زړه نه کېږي. غلی سو. جوجو ویل بیا ژاړې؟ نه ما دې په سترګو کې سپوږمۍ ولیده. صافه نه وه. یوې بلې خواته ړنګېدله. اوښکې وې. تواب ټوخي واخیست. یوه شېبه یې وټوخل. ویې ویل کونډه او د هغې ماشومان مې سترګو ته ولاړ دي. جوجو په خبره کې ورولوېد. ګرانه دا خو یوازې یوه وه. که په نورو کیسو پوه سې زړه به دې وچوي. جوجو غلی سو. یو دم یې وویل اورې څه؟ د بیلچې غږ. هو خو ډېر لرې دی. جوجو وخندل. دومره هم نه له ویرې ورو کار کوي. تواب ویل نو دا وخت؟ جوجو په خبره کې ورولوېد. راځه ځینې خبرې باید درته معلومې سي. دواړه له بامه کښته سول. ولاړ غنم یې په مخه کړل. تیرو لوښو ته ودرېدل. تر لوښو ورهاخوا یو چا د کاریز اوبه اړولې. تواب په بیړه ویل دا خو تاجو دی. د پرون اوبه ولګولې. نوبت یې تیر سو. د جوجو غږ یې واورېد. د اوبو په غلا پسې راوتلی دی. نه یې سم منلی. د تاجو له غلا نه بد راځي. حرامه یې ګڼي. اوس خو یې وینې. تواب غلی سو. جوجو ویل راځه. دواړه بیرته شاته وګرځېده. له ګڼو چنارانو راووتل. د زنګولې غږ راغی. د پوچو بوی له خاورو سره ګډ و. تواب ته غوسه ورغله. د خدای لپاره کوچي شنو تاکونو ته رمه ور پرېښېده. دواړه د پخڅې تر څنګ تېر سول. یو څوک پر سرداو ناست و. پر دیوال له راغلیو څانګو یې زردالو شکول. پورته سپینه سپوږمۍ ولاړه وه. جوجو ویل ځینې نورې خبرې هم سته. ځواب یې ونه اورېد.